افغانستان په نړۍ کې یو له فقیرو هیوادونو څخه شمیرل کیږي. دا هیواد په نسلونو د تاوتریخوالي او جګړو شاهد پاتې شوی او په میلیونونو افغانان له هیواد څخه په تیښتې اړ شوي دي. خو له دې سره سره په افغانستان کې پرمختګ هم شتون لري چې د یوې روښانه راتلونکي هیله ده. اوس سهار مهال دی. تر دې وروستیو ټولګې په خیمو کې جوړ شوي وو. د سویډن کمیټه په افغانستان کې اوس مهال د یو ښوونځي د تعمیر د جوړولو کار پر مخ وړي. د ودانې کار اوس مهال پای ته رسېدلی نه دی، خو ټولګۍ له همدا اوس څخه په ودانې کې پیل شوي دي. د طالبان د رژیم پر مهال یوازې هلکانو کولای شو چې ښوونځی ته ولاړ شي. اوس مهال داسې نه ده. په ټولو زده کوونکو کې چې ښوونځی ته ځي 40% انجونې دي. موږ خیمو کې وو او هلته باد و باران و او هلته ګرمي وه. اوس ته دلته راغلی و، زه ډېره خوشحاله یم. زه مکتب سره ډېره علاقه لرم چې یو شی په آینده کې جوړ شي. زه غواړم چې ما نه یو معلم جوړ شي چې تر څو زه خپل هیواد ته خدمت وکړم. د کابل د ګمرک څخه ټول ټوکي او تجهیزات هیواد ګوټ ګوټ ته رسول کیږي چې په هغه کې 1,000,000 کتابونه هم شامل دي. څو زره کسه چې په هغې کې ښوونکي، نرسان او انجینران شامل دي، د سویډن د کمیټې د افغانستان دپاره په کار بوخت دي. 99% له دې ډلې څخه افغانان دي. موږ له یو روغتون څخه په لغمان ولایت کې کتنه کوو. د سویډن کمیټه د افغانستان لپاره هر کال 2,000,000 ناروغان علاج کوي، خو اوس هم 40% وګړي روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی نه لري. مریضان زیات دي او ښه خدمت ښه عزت ښه قدر عزت هر څه ستاسې رمان پیشکاري مریض غور پرون په دې شان دا مالور به راوستې وه سیس خانه وه پرون مازدیګر بیخي خانه وه مالدا مړه کیږي خانه د دې ډاکترانو آباد ده. بیا ما هغې پیپې ورته واچو ته اوس نن بیخي ښه ده. په ځینو برخو کې د ځینو رسم و رواجونو له کبله میرمنو ته له نارینه ډاکترانو څخه روغتیایي خدمتونه ترلاسه کول سخته ده. خو ښځینه ډاکترانو، قابلو او نرسانو د کار اجازه نه درلودله. دا له یو لاملونو څخه و چې هغه مهال د میندو او د ماشومانو مړینه په نړۍ کې په دې هیواد کې تر ټولو لوړې کچې ته رسېدلې وه، او پر دې مهال د پاکو اوبو او د معرف له نشتون ستونزه هم وه. خو د روزل شوي قابلو د ډېرېدو سره د میندو او ماشومانو مړینې په شمیرې کې هم کموالی راغلی. کله چې زده کوونکي د سمنګان د سویډن کمیټې د قابلګي ښوونځي څخه فارغېږي، نو بیرته خپلو کلو ته د کار لپاره ستنېږي. په کلیواله سیمو کې د ښځینو کار کول عامه نه ده. یوازې قابلې کولی شي چې په کلیو کې کار وکړي او پیسې وګټي چې جامع کې ورته عزت او قدر سبب ګرځي. قابله سید حیا خان میندو ته د ښه خوراک په اړه تدریس ورکوي. زیاتې نجونې له دې څخه د مخه چې 14 کلنې شي ودیږي او په ډېر کم عمر کې ماشوم زیږوي، او دا د امیدوارۍ په موده کې او بیا د زیږونې پر مهال د ستونزو لامل ګرځي. مخکې د زیږون څخه څارنه چې کوم ده، د هغې څارنه کوو چې هغه کې کوم وسایل د مور لپاره هغه خدمت وړاندې کوو. فیملي پلاننګ یا د زیږون په منځ کې واټن یا فاصله چې کومه ده، هغه مورګانو ته توصیه کوو چې ماشومانو کې فاصله وکړي. او لومړی د مور بریس فیډنګ ده چې ماشوم د شیدو ورکوي تر کوم وخته پورې، د هغې پاک له سره کانسولنګ رامنځته کوو او مورګانو ته هیلت ایجوکیشن کوو. هیلت ایجوکیشن د غذا او د تغذیې د دې په هکله ورته وایو، او مور د ډلیوري لپاره یې راغواړو کلینک ته مراجعه په خاطر باندې چې ولادتو کې موږ سره، او وروسته د ډلیوري نه د پوسټ نیټل کیر یا فینسي چې کومه ده د هغې مراقبت په نظر کې نیسو، مراقبت یې کوو.
په جلال آباد ښار کې د افغانستان لپاره د سویډن کمیټې د اورتوپیډي په ورکشاپ کې د معلولینو لپاره وسایل جوړیږي. د جګړې پر مهال په میلیونونو ماینونه په هیواد کې خپاره شوي دي. د معلول کول او د وژنې سره سره 20 میلیونه وګړي د سوی تغذیې له ستونزې سره مخ کړي دي، دا ځکه چې ځمکه بې ثمره پاتې شوې. حضور وکلن دی اورتوپیډي کلینیک ته خپل ورور سره راغلی. حضور له پولوی ناروغۍ څخه رنځ وړي او نوي جوړ شوي خپې او بوټان ترلاسه کوي. زه ډېر خوشحاله یم چې ما ته یې بوټان هم راکړل، کالی به یې هم راکړه او ته هم تللی شم ډاکټر. په مزار شریف کې د افغانستان لپاره د سویډن کمیټه د معلولو او معیوبو ماشومان لپاره یو ښوونځی پر مخ بوزي. دا ماشومان خوشبخته دي. ډېرې داسې نور ماشومان پټ پاتې کیږي، ځکه د دوی معلولیت او معیوبیت شرم ګڼل کیږي. د افغانستان لپاره د سویډن کمیټې ټولنیز کارکوونکي داسې ماشومان پیدا کوي او د هغوی کورنیو په دې متقد کوي چې دا ماشومان هم د ښوونې او روزنې حق لري. قربان 15 کلن دی او اورېدلی نشي. په نهه وروستیو کلو کې هغه یو له هغه ماشومانو څخه و چې له سترګو څخه پټ پاتې شوی و. تیر کال هغه د کڼو د ټولګیو څخه اصلي ټولګیو ته چې د نورمالو ماشومان لپاره دی پرمختګ وکړ. At first, I was at home and slept most of the time. I didn't get any education and was sad. Then I entered the SEA's inclusive education program. First, I got education at home, then in a school for deaf children. Now I'm in a class with hearing students, and I'm happy here. When I come home, I do homework and visit the mosque. And when I had some time off, I play soccer, which I love. تر افغانان په کلیواله سیمو کې ژوند کوي او دا داسې سیمې دي چې په هغه تر ټولو زیات ستونزې او خطر شتون لري، چې د افغانستان لپاره د سویډن کمیټه په داسې سیمو کې خپل تر ټولو زیات پروګرامونه پلي کوي. په هر یو کلی کې یو شورا شتون لري چې په هغه کې ټول یو ځای پریکړه کوي چې څه کارونه باید د کلي لپاره ترسره شي. شورا د نوي ساګانو، سرکونو او ښوونځیو د جوړولو د اړتیا په صورت کې د افغانستان لپاره د سویډن کمیټې څخه د پیسو لپاره وړاندیز کوي. مشکلات اول علمي چای او نوش برای نوشیدنی او مشکلات دویم علمي پول هوایی څه که به مکتب. شورا له عنعنوي لحاظه یوازې له سړیو څخه جوړه شوې ده، خو د افغانستان لپاره د سویډن کمیټه غوښتنه کړې ده چې په هغه مسایلو کې چې په مستقیمه توګه ښځو پورې تړلي وي، ښځې کولی شي چې په داسې پریکړو کې ګډون وکړي. په همدې دلیل باید د ښځو شورا هم منځته راشي. قرضه به معنای بالا رفتن در زندگی، یعنی انکشاف در زندگی، یعنی محتاج در شوهرش نیست دیگه. یعنی می قرضه که میگیره خودش از سطح زندگی بالا میره، محتاج در کسی نیست. بیستش و پیش شوهر دراز نمیکنه که برای من مثلا پول بتیم و برای اولادم خرج کنم یا برای خودم لباس بگیرم یا یک دیگه. یعنی مهمانی چیزی میشه، نه سیالی میشه، پیش شوهرش نمیره که برای من پول بتیم که من برم خرج کنم. د افغانستان لپاره د سویډن کمیټه ښځو او معیوبینو ته پورونه ورکوي تر څو وتوانیږي په ټولنه کې په اسانه توګه ژوند وکړي. هغوی کولی شي دا پورونه د باغونو په جوړولو، د چرګانو او غواګانو په پیرېدلو پانګونه وکړي. مثلا فایده داره، خو بس کې چېرشه سودا میکنی یک خرچ اوشته کاید میشه، مکتب، کتاب، کالا، اینالی گوسالش سودا میکنی
این خرچ خانه میشه، این شیر و ماتی شد، سرگینک شد، نانی من میپزم. این بسیار فایده داره گاو نگاه کردن. خب بین شیر شهر رود بچه خرچ مکتب میگه، کالا میگه، بایک میگه، دریشی خنقاق میگه. گستلگه کشم میبرم سودا میکنم. هر مشکلی داشتم میخرم. افغانان صلح ته اړتیا لري. په دې هیواد کې 15 کلو را په دې خوا جګړه روانه ده. د افغانستان لپاره د سویډن کمیټه هم دومره مودې را په دې خوا په دې هیواد کې بې له دې څخه چې د رژیمونو بدلون او جګړې په پام کې ونیسي کار کړی، او تر هغه وخته پورې چې په دې هیواد کې ورته اړتیا ده کار به وکړي.